تا ته مې وکتل او سم لیونی دې کړم، تا ته مې وکتل او سم لیونی دې کړم، قسم په خدای دې چې سم لیونی دې کړم. کدی د مینې اقرار تش را سره وکړو چرته، کدی د مینې اقرار تش را سره وکړو چرته، دا به دې ډېر یاد ساتم لیونی دې کړم. چتم یو نظر لیدلې صبرې کم کلا، چتم یو نظر لیدلې صبرې کم کلا، نو اوس به خامخا درځم لیونی دې کړم. ته په پردي وطن کې څه غواړې خپل کور ته راشه، ته په پردي وطن کې څه غواړې خپل کور ته راشه، زه انتظار درته کوم لیونی دې کړم. په دې دردونو جدایۍ کې به مې ژوند خاورې شي، دردونه جدایی کې به مې ژوند خاورې شي، ارزو سحر درپسې مرمه لیونی دې کړمه. په دې دردونه جدایی کې به مې ژوند خاورې شي، ارزو سحر درپسې مرمه لیونی دې کړمه. او تا ته مې وکتل، تا ته مې وکتل او سم لیونی دې کړمه، قسم په خدای دې چې سنم لیونی دې کړمه.